السلام علیکم د ټیک ټاک کولو خلکو. زه تاسو ته دا وایم چې مونږ دلته په دې وخت کې په واشنگټن ډي سي ښار کې خپل وخت تیرو او دلته مونږ خپل لایف د اوبو د پاسه تیرو. دا ګاډي چې کم دی دا د اوبو دی، په دې کې چې کله مونږ ځو کارله نو په دې اوبو کې ځو. دا مونږ چې کم دی واشنگټن ډي سي ښار کې یو. په دې ټایم کې هغه ګاډی چې کوم دی هغې کې پټرول ختم دی، دې ته به اوس خیجو، مونږ به ځو، تاسو مونږ سره اوسئ. دا پارټ 1 دی، پارټ 2 به درته ښیم. هغه وګوره، هغه سره ګاډي څه دغه نشته، هغه را روان دی، په هغه ځان له خپل یو ترتیب کړی، تختې را اخیستې ده او سویمینګ پې کوي. نو دا واشنګټن ډي سي ښار دی او تاسو دې نه مزه واخلئ. زه تاسو ته پارټ 2 ښایم، بیا په بل ویډیو کې مونږ سره اوسئ. ښه دا شیر کوي نورو خلکو سره چې واشنګټن ډي سي ته راشئ. مزې دي، چرچې دي، دا وګوره څومره خوند کوي. ټول عمر به یخي، انجړ به د لاندې نه یخي.